د پاکستان کم ملګری چې ویکسین ولګي او بیا سعودي عرب ته راتګ کوي نو دا ویډیو د هغو دپاره انتهایي لازمي ده. ولې چې په دې ویډیو کې به زه نن د ویکسین حوالې سره خبرې کوم او تاسو به رجسټریشن څنګه کوئ، تاسو به د نادرا له طرفه چې کوم تاسو کوم د ویکسین سرٹیفیکیټ به څنګه اخلئ، نو دا ویډیو د اخیره پورې وګورئ او طریقه یې زده کړئ. اولنۍ خبرداره کله چې تاسو ویکسین ولګوئ نو هغه ویکسین کوم چې د سعودي عرب حکومت اپروف شوی دی، یعنی د هغې نه منظور دی، نو د هغې سرٹیفیکیټ چې کله تاسو ته د اولنۍ ویکسین د ډوز هغه به درکار وي، د هغې ضرورت په تاسو ته ډېر وي. ولې چې تاسو که سعودي عرب ته راځئ نو 72 غنټې مخکې به تاسو مقیم یو ویبسایټ دی، یو لینک دی، هغه ته به تاسو ورځئ، هلته به رجسټریشن کوئ، تاسو به دغلته سرٹیفیکیټ ورکوئ، ډیټا به ورکوئ. چې کله هغه پروف شي نو بیا به د هغې نه تاسو ته ډایرکټ چې کوم دی تاسو ته به د اجازت میلاو شي، تاسو به راتګ کولی شي. نو دا ډېر لازمي دي دغه انفارمیشن او اپډیټ، ولې چې دا به تاسو ته په پښتو کې میلاویږي. تاسو به زیات یوټیوب چینلې ګورئ، فیسبوک به ګورئ، په هغې کې به د اردو چې څومره یوټیوبرز دي یا فیسبوک والے دي نو هغه به تاسو ته په اردو کې وایي، بیا زیات ملګري پوه نه شي. نو زه به تاسو له سټیپ بای سټیپ د ویکسین حوالې سره سرٹیفیکیټ، کم کسان چې د سعودي عرب نه پاکستان ته تللي دي هغوی به څنګه چل کوي، کم چې هلته دي یعنی مطلب محسن غیر محسن څه ته وایي، مکمل دا د ویکسین حوالې سره د مکمل دغه ډیټیل به تاسو ته زما د یوټیوب په چینل او په دې فیسبوک باندې میلاویږي. نو بالکل زموږ سره تر اخره پورې اوسئ او راځئ چې طریقه یې زده کړو. نو څنګه چې تاسو ته پته ده دا وخت په پاکستان کې استرازینیکا ویکسین یا فایزر ویکسین چې کوم دی هغه لګول کیږي. د سعودي عرب چې کوم دلته کې کوم اپروف شوی ویکسین دی د حکومت پاکستان لخوا، دغه استرازینیکا ویکسین چې کوم دی د هغې عمر چې کوم شرط و 40 سال هغه ختم شوی دی، او د پرون نه پرایز ته ټولو خلکو ته د استرازینیکا ویکسین لګي. که چاته نه لګي نو هغه خپل د خپل چې کوم نږدې ضلعه کې تاسو ته ویکسینیشن سینټر وي د هغوی سره رجوع وکړئ، د هغوی سره رابطه وکړئ، او خپل د سعودي عرب کې ستاسو سره اقامه وي یا په پاسپورټ باندې یا شناختي کارډ باندې چې څه هم د هغوی طریقه کار وي نو تاسو استرازینیکا ویکسین ولګوئ. دغه ویکسین چې کوم دی په دغه ویکسین کې بیا تاسو د دغه ویکسین نه بعد یو بله طریقه کار دی چې هغې ته وایي نادرا رجسټریشن، یعنی مطلب دغه ویکسین چې کوم دی دغه به تاسو ته څنګه میلاویږي، د دې طریقې کار به څنګه وي، دغه به بیا تاسو له دې رجسټریشن څنګه کوئ که نه. نو مطلب دا ډېر اهم او ضروري انفارمیشن دی، ٹھیک شوله. نو سعودي عرب ته چې کوم کسان هم راځي هغوی به د استرازینیکا چې کوم ویکسین دی د هغې اولنۍ ډوز لګولی، او هغه ډوز کوم چې سعودي عرب کې منتخب شوی دی د هغې نه بعد به تاسو چې کم لینک جاری شوی دی په مقیم باندې یا مثال په طور باندې چې کم د دیو منسٹر آف هیلت کم رجسٹریشن لینک دی په هغه ځای کې به تاسو د خپل ویکسین رجسٹریشن کوئ، کم ډیټا چې ستاسو نه غواړي هغه به فیل کوئ. خو دا وخت زه خبر کوم پاکستان کې چې کم کسان ناست دي هغوی ته کم استرازینیکا ویکسین ولګي او هغو د هغې سرٹیفیکیټ اخیستل غواړي، نو دا د هغې ویډیو ده، صحیح ده. نو په دې ځای کې به اول تاسو داسې کار وکړئ چې دا NCOC ګورمنټ یا تاسو به ولیکئ نیمس NIMS nims.nadra.gov.pk سرٹیفیکیټ، صحیح شو. چې بری باندې تاسو کلیک کړئ نو دغه لینک به هم تاسو ته میلاو شي، صحیح شو. په دې ځای کې به تاسو اول ستاسو طریقۍ کار وي چې په دې ځای کې به اول ستاسو نه ستاسو د شناختي کارډ نمبر، په دې ځای کې به د شناختي کارډ نمبر ورکوئ، ٹھیک شو. لاندې به د شناختي کارډ تاریخ اجرا او دا مطلب دې کې څه سوال به کوي، یعنی 4+4=14، ٹھیک شو. بیا به تصدیق وکړي، صحیح شو. چې تاسو تصدیق وکړو نو تاسو ته به دلته بل پیج کولاو شي، دا سټیپ 2. په دې کې به تاسو ته زیل میں دیے گئی تفصیلات فراهم کرے، نو په دې کې به بیا د شناختي کارډ نمبر ورکړي، دلته کې به د پاسپورټ نمبر، صحیح شو، هغه به ورکړي، او په دې لاندې ځای کې چې کوم دی دلته کې به د پاسپورټ نمبر ورکوي، او دلته کې قومیت څه شی دی، صحیح ده. لاندې به سټیپ 3 راشي تاسو له، او دا یاد ساتئ چې کله تاسو دغه کم سرٹیفیکیټ اخلئ د نادرا نه، کم د تاسو چې کم کرونا ټیکه حفاظتي ټیکه ولګوئ، یعنی کم خوراک ولګوئ ویکسین، نو دغه به تاسو ته په دې ځای کې میلاویږي. خو د دې سل روپۍ پیکیج دی، یعنی سل روپۍ د دې فیس دی، صحیح ده. 100 روپۍ فیس پاور کوئ، نو اله په دې ځای کې به دا ایکسپټ ان کنټینیو وهئ. لاندې به تاسو راشئ، په دې ځای کې بیا به ستاسو نه د کارډ
چې کم تاسو کم کارډ یې که یو بی ایل تاسو ایچ بی ایل هغه کارډ به تاسو دلته کې د کارډ نمبر دلته ایکسپایری فرسٹ نیم ایمیل سٹیٹ پوسٹل کوڈ دا به تاسو مکمل ډیټا ورکوئ ٹھیک شو دا هغې نه بعد به تاسو لس سل سل روپۍ چې کم دی هغه تاسو جمع کئ او دی کنفرم ان پی باندې به کلیک کئ بیا به تاسو لاندې تاسو له به یو بل آپشن راشي دا وخت چې کم دی زه به سعودي عرب کې یم نو دغه لینک زما سره نه کولاویږي نو زه تاسو ته بای سټیپ بای سټیپ طریقه راته ښیم چې دقه شان دې به کیږي ستاسو سره صحیح ده ان دا یې سل روپۍ لیکلې اماؤنٹ سو پی کے آر ٹھیک شو سو پی کے آر لیکلی دی په دغې باندې به کلیک کئ او هغه به وکئ په دې ځای کې به په کنټینیو باندې کلیک کئ او چې کم دی لاندې کې به بیا دا نوم دی نه نوم او شناختی کار دغه سې تاسو کې به خپل سټیپ نمبر فور فالو کئ لاندې قومیت پور کئ او بیا به دلته کې چې کم دی سرٹیفیکیٹ په ډاونلوډ کئ صحیح شوه چې کله تاسو سټیپ فور مکمل کئ نو سټیپ فایو کې به دې سرٹیفیکیٹ تاسو ته راواړئ منسٹر آف نیشنل هیلتھ سروسز ریگولیشن ان کوآرڈینیشن گورنمنٹ آف پاکستان امیونائزیشن سرٹیفکیٹ صحیح دې سرٹیفکیٹ به تاسو ته میلاو شي هغه به ډاؤنلوډ کئ او دغه چې کم دی بیا تاسو نوره طریقه به راته دغې بیا زه خیمه ینه داسې آپشن به تاسو له راشي سرٹیفکیټ ډاؤنلوډ کړئ ٹھیک شو نو دغې به بیا تاسو چې کم دی دغه بیا تاسو رجسٹریشن کی چې کم لینک زه درکمه مقیم باندې په هغې کې بیا ستاسو مکمل ډیټا په هغې کې به تاسو ورکوئ بله ویډیو به زمونږ د رجسٹریشن بي چې هره تاسو رجسٹریشن څنګه کوئ خو دا ویډیو د هغې دپاره وه چې تاسو په پاکستان کې کم ویکسین ولګوئ نو د هغې سرٹیفیکیټ به تاسو ته څنګه میلاویږي صحیح ده نو بل ویډیو او د بل اپډیټ انتظار کوئ.